دس یا الله دغه تا خزي چختن مې کې یا الله یا الله غنم رنگ ورو کې خدایا یا الله د خواسته د خواسته خزي چختن مې کې یا الله چې د ګولونو غونه کې د وزلګي د سرو ګولونو ګلاب غونه زلګي یا الله ته د خزي چختن مې کې د دې خزي ارمان دې مو پورا کې خدایا یا الله خدایا ته مولا د بنگلې کوړ په پیښور کې را کې یا الله دې پاکستان نام خدایا ته پیښور لا بوزي یا الله د بنگلې دې کوړ چختن مې کې د خوسته د بنگلې کوړ مې چې ویو پکې وسېګم چې لنټری وي یا الله ته را کې خدایا د خوسته خزي چختن مې کې خدایا چې دې د ګلاب ز سرو ګلاب غونه کې ز زليګي او پسره ډولې کې خدایا ته را ته راولې خدایا چې په سپین ټو ډے کې مې کېنولې وي او مخ کې زه ځنو شوم ورسته مې خور ولې خدایا را ته راولې یا الله د جواد دومره سره پکې خدایا بوزې ما په هغه کې جانچ کې خدایا دې ما په دې خوشحالې کې یا الله جواد دوم یا الله ما شریک کې یا الله جواد دوم پکې شریک کې یا الله شریکات کې چې یا الله ولی دا دوم پکې شریکات کې چې ولی دا دومره سره لوړ شي خدایا نیب داد و میم را سر بوزه خدایا خدایا دغه بغه دغه بغه دغه رزی که بات سنو مانا یا لامی را جمام را سر شریک که خدایا دا میرا مشران را سر مطول یا لده کمال مام را سر بوت للیکی یا لده ما پا جنج که دا مشران کشران ور که طول زارو نیو بیا لده ضربت یا با میم را سر بوزه عمر یا عمر خانه با میم بوزه طول مشران بوزه خانه دست نیکد و زارو